قدرمنو اوریدونکو لیدونکو ستړي مشئ سهار مو په خیر او تاسو د وایس اف امریکا ډیوه په دې ځانګړي خبرونه کې هر کلی وایو او زه مستاسو قربانه نگین شاه او زه بهشته تلاشم په دې هیله چې تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ. سهار سوي دی د خبرونه هم تاسو په ژوندۍ بڼه باندې ګوري. د پاکستان د سهار 6 بجو سنولې بیا د 8 بجو پورې او د افغانستان د 15 بجو سنولې بیا تر 9 بجو پورې او دلته واشنگټن ډي سي کې وایي چې د مهال وخت سوي دی د مخصوصن 8 بجې او تر 10 بجو پورې به او کېدای سي نن چې موږ مخصوص یو پروګرام راوړی دی کېدای سي نن تر لږ وخت نور هم واخلو تر 10 نیمه پورې وسستا سره. نو د نوي کال د 2022 د فبراير د میاشتې نن ومنېټه دلته او بیا په سیمه کې د مهال نیټه تغیر خوړلې دی اولته اتمنېټه سوي ده. خبرونه تاسو په ژوندۍ بڼه باندې پر ټولنیزو رسنیو لکه فیسبوک یوټیوب باندې ګوري دا مهال او په تلویزیون باندې هم همدارنګه پر رادیوګانو میډیا میز باندې هم تاسو موږ اوري او کولای شئ چې خپل نظرونه د نن خبرونه د خاصه موضوع سره تړلې راوستوي. موږ به خامخا شریکو یو بل لاره هم ست چې تاسو په خبرونه کې ګډون سره وکړئ. دغه د پاره به ټلیفون شمیره در سره نوٹ کړئ 001 202 2050 4 او 03 هم دغه شمیره در سره نوٹ کړئ. نو نگین جانی بالکل دغه شمیره مهمه ده خو سره بل مهمه خبردار چې دغه د کوم ځانګړي خبرونه تاسو مونږ وړاندې کوو دا تاسو په ټي وي باندې هم کته شي او یوټل سیټ او یا بي باندې خو مهمه ده چې د خپل ډیشن ټینا مخ او یا اشاریه 35 طرف ته کوي چینل نمبر دی 103 او څنګه چې بهشته تاسو وایي چې تاسو په یوټیوب او په فیسبوک باندې خپل کمنټونه را سره شریکولای شي خپل نظر را سره شریکولای شي هم په دې ځانګړي خبرونه پاړه باندې او څنګه چې تاسو زموږ شاته هم کته شي چې دا خبرونه ولي ځانګړي د تاسو بسنه اندازه شوي او لیدونکو څنګه چې تاسو هم د چې څوک تعقیبوي د ډیوه د خبرونه او پاړې ګوري نو هر کالي د ډیوه د ټلویزیون چې کوم خبرونه دي د غي د لاري او په خاص توګه د چې کوم د شپې د اساس چې سحر وختي وي په دې خبرونه کې ځانګړي د خبرونه په کال کې یو ځل راځي او هغه وی د امریکا د ولسمشر د سټېټ اف د یونین ته چې کوم وینا کوي کلنۍ وینا هغه پاړه باندې دا او اوس نن شپه هم چې دلته کې د واشنگټن ډي سي په ټیم چې دینو شاوخوا داسي نه بجې چې دینو د امریکا ولسمشر جوبایډن چې د خپل دویمه کلنۍ وینا به کوي چې سټېټ اف د یونین ورته ویل کېږي بهشته په دې اړه نور معلومات په وړاندې کوي چې دغه مشترکه چې کومه د غونډوي یا د چې کوم د سټېټ اف د یونین دا ورته وایي چې دا د کانګرس ایوان بالا یا سېنېټ او د نمایندګانو د ایوان یا هاوس اف رېپرزېنټېټیوز د مشترکه غونډوي چې د سټېټ اف د یونین بلل کېږي او ولسمشر ورته وینا کوي. بالکل همدارنګه کم دی د کانګرس په تالار کې د صدر بایدن تقریر و د واشنگټن لکه څنګه چې نگین جانی هم مخکې تاسو ویل په د مخصوصن په 9 بجو باندې بکیږي او په کومي کچ باندې ټول مطبوعات وای په نړیواله کچ باندې به دا ژوندۍ بڼه باندې په ټول نړۍ کې وړاندې کیږي. او زموږ سره زموږ همکار احمد فواد لامي را سره د محل نیغ پنیغه د کانګرس ته ودانې مخینه لکه ملمده او هم په دې سټېټ اف د یونین یا چې کوم د ولسمشر جو بایدن د کلنۍ دویم کلنۍ چې کوم دا وینا د دې جزئیات پر راته وړاندې کوي. بالکل نور جزئیات په خپل د همکار قدرمن لامي صاحب څخه پوښتنه کوو. لامي صاحب په هم خدای مراوله وخبرونی ته په خیر سره مشي دي دغه اول وایي خیر کنه سلامونه سړي مشي تاسو او تام چاند دیوه قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم او سهار مو په خیر هر چې مونږ ګوري او اوري دا وخت په امریکا کې دلته په واشنگټن کې د ماخستان 8 بجې دي او د اوس نه به یو ساعت پس دلته په کانګرس کې د کانګرس عمومي غونډه جوړیږي او په هغه کې به د کانګرس د ایوان نمایندګان او د سېنېټ د دواړو جرګو مشترک ناستوي د دواړو جرګو ممبران بالته حضور ولري او همداشان به د صدر بایدن ټول د کابینه چارواکي الته موجود وي په غیر له یو نه چې هغه ته سروایوینګ ډیزیګنیټډ سروایور وي هغه بیا یو بل قصه تاسو ته ورسره شریکوم خو دا به ټول دلته نن راټولېږي ډیره مهمه ورځ ده په واشنگټن کې او صدر بایدن به خپل کلنۍ وینا کانګرس اوروي او دا وینا به یا دا تقریر به په ژوندۍ بڼه
د امریکا په ټولو برخو کې هم داسې په نړۍ کې به د خبريږي او په ډیوه به هم د خبريږي او مهم ټکی ته خلک منتظر دي چې وایي چې څه کیږي دا چې سامدګانې ورته نیول شوې دي امنیتي آمادګي په اړه باندې ډېری دي دا تاسو ته هم چې د امریکا په کانګرس باندې د جنوري په 4مه نیټه چې پروسه کال کومه حمله شوې و نو د لکبل په امریکا په کانګرس شاوخوا ته د امنیتي ګامونو په برخه کې ډېر هليدلې وشوي او خصوصا دا ځل چې صدر بایدن برازي او ډېر مهم نور چارواکي هم ملمانه شوي دي دلته براټوليږي د امریکا د سیاستمدارانو لپاره دا ډېر یو مهمه شپه ده نو په دې خاطر دلته امنیتي ګامونه ډېر سخت نیول شوي دي د کانګرس ماڼۍ شاوخوا ته هغه واټونه چې دي سړکونه چې دي هغه بند شوي دي بند کړی شوي دي الته خندونه کې هودل شوي دي پولیس ډېر لیدل کېږي او ډېر لارو باندې عام خلک نه پرېږدي کته هم د کاپیټل یا د کانګرس د پولیسو چارواکو ویل دي چې دوی ته د کوم خاصه دړکې یا خطر خبر نه دی ورکړ شوی یعنی کوم خاص خبره نشه خو بیا هم دوی د احتیاط نه کار اخلي او سخت امنیتي تدابیر نیولې د تاسو چې په تصویرونو کې هم ګوري هغه خندونه هغه موانع یا د وسپنې خندونه چې یې دي هغه د نن سهار نه هم پر ځای و اوس چې مخصوصا شوی دی نو البته چې توګزي پولیسان ګرځي را ګرځي چې دغه مهمه وینا یا دغه مهم تقریر امنیت په خطوګه ونیول شي نو دغه هغه آمادګي دي چې نیول شوې دي په 9 بجو به صدر بایدن د کانګرس د مشترکه غونډې تور ننوځي او هلته به بیا وینا پیل کوي او د وینا هغه مهم ټکی به بیا ورسره هم له تاسو سره شریک صحیح او بل چې لکه د امنیتي ګامونو خو لکه پورته شوی دی ولې چې ډیره مهمه وینا ده او په داسې حال چې لکه د ډیر مهم خلک هم د خبرونه د غونډې ترازی په دې به هم خبرې کو خو اول خو کدي تراشو چې ولې دا کال سکال دا غونډه چې د نو ډیره زیاته مهمه ده بالکل د دې اهمیت له څو اړخ ډیر دی اول دا چې دا د صدر بایدن دویم ځل دی چې سټېټ اف د یونین یا په کانګرس مشترکه جلسې ته خپل وینا اوروي او دې کې به دا کوشش کوي یو دا چې تیر 2 کالو کې چې څلا سره وړاندې کړی دي هغه به ولسته هغه به امریکا خلکو ته هغه به کانګرس استازو ته سېنېټرانو ته ورخي ښکارا کوي چې د څلا سره وړاندې کړی دي د کوه کوي چې خپل لا سره وړاندې ډېر خ وخي او ترڅنګ آینده 2 کال د څه پلانونه لري ځکه چې 2 کال پس بدلته په امریکا کې بیا صدارتي ټاکنې وي او د انتخاباتو د لپاره د ویل کېږي چې صدر بایدن کڅام د روسه پورې په رسمي توګه خپل د امیدواري نه ده څرګند کړی چې دا بیا هم صدارتي څوکۍ ته ودرېږي خو په غیر رسمي توګه دا خبرې څو ځله کړې دي چې دا بیا هم صدارتي څوکۍ ته ځان کاندیدي نو د دې لپاره دا یو ښه موقع ده چې برته هم د امریکا خلکو ته او د کانګرس سیاستمدارانو ته دا وخی چې دا د صلاحیت او وړتیا لري چې په آینده 2 کلو کې بعد دا څکي او پاینده صدارتي انتخاباتو کې د ځان کاندیدي نو دغلته دی چې د خپل هغه ایمیج یا تصویر چې دی هغه په ډیر پیاوړي او مضبوط شکل وړاندې کی امریکایانو ته نو دا د دې اړخ نه هم مهمه ده او بل مهم اړخ دا دی چې دا وینا په داسې وخت کې چې په امریکا د کووید یا د کورونا وبا د بحران راوتلې ده خو بیا هم اقتصادي ستونزې په امریکا کې ډېر لیدل کېږي په ټوله نړۍ کې ګرانی روانه ده او ترڅنګ په نړۍ په کچه هم ځینی چیلنجونه امریکا ته مخ شوي دي مثلا د اوکراین جګړه ده د چین مسله ده چې په وروستیو ورځو کې د چین هغه غبار چې په امریکا باندې ولیدل شو او امریکا هغه وویشتله او امریکا ویل چې دا جاسوسي غبار ده خو په دې باندې به بحث کیږي او دا ډېر یو مهم اړخ دی چې د امریکا د سیاست په برخه کې ور باندې خبرې کیږي نو لدی اړخ نه به هم وکتل شي وبلیدل شي چې نن په کانګرس کې د صدر بایدن د ریس په دې برخه کې څه دی خصوصا دا چې د چینایي غبارې وشتلې ده او تاسو په تصویرونو کې ګورئ هغه د دوی ملبي هغه پاتیشونې د وبونه رئیس دي او په دې به تحقیق کیږي چې دا آیا جاسوسي غبار او یا بالون او بلت او آیا امریکا چین ته څنګه جواب ورکړی دی دا خبرې به کیږي نو لدی اړخ نه هم دا ډیره اهمه وینا ګڼل کیږي د صدر بایدن نو نشو وکړل شي چې مهم ټکی به صحیح او په دغه وینا کې کراته وایي چې څوک ګډون کوي او دا ډیره مهمه ده هر کال
ما تاسو ویل چې یو خو د امریکا د هغه ریاست مهم سیاستمداران مهم څه چې ټول سیاستمداران نن دلته راټولېږي په کانګرس کې حکومت هغه انتظامی مشران چې دي که صدر بایدن دی که د صدر بایدن مرستياله د کاملا هاریس او که د صدر بایدن د کابینې غړي دي هغه ټول دلته راځي دا رسم دی دا روایتي شکل دی د امریکا د سیاستونو چې دوی به حاضرېږي او بیا د کانګرس مشران به وي د کانګرس غړي به وي د سېنېټ مشران او غړي به وي د دې ترڅنګ به نور جګپوړي چارواکي هم دلته رابلل شوې دي هغه به د میلمنو په شکل کې وي او په دې میلمنو کې د روسه پورې هغه نمونه چې څرګند شوي دي هغه یو به د نانسي پلوسی یعنی د کانګرس د پخوانی سپیکر د خاوند پال پلوسی وی او همداشان تیر نیکولز هغه یو کس چې مړ شو دغه ووژل شو ورځې مخکې دغه مورپلار به وی او همداشان د پارک شوټینګ یو هیرو برانډن سی به وی تاسو ګورئ وس داغه غوري د هلیکاپټرو چې د ورازي ویله په واځي بالکل دا ټول هغه امنیتي مسایل دي چې شاوخواته په کانګرس باندې د هلیکاپټر ځارڅ نو را بشو په د میلمنو مسلې ته په میلمنو کې د میلند تازه ټاکل شوی گورنر ویس مور بوي همداشان د هالوکاست یو سروایور او یا پاتشوي روت کوین بوي چې هغه ډاګلاس ام هاف هغه بللای دی دلته او همداشان فرست لیډي د امریکا هغه لومړی میرمن چې د جوبایډن میرمن ده هغه هم ځینی یو شمیر میلمانه د غونډې ته رابللي دي او غوي به تر ټولو مهم په امریکا کې د اوکراین سفیر هغه به هم وی چې د غنوم اوکسانا مارکارووا چې د اوکراین سفیره ده په واشنگټن کې هغه هم په میلمنو کې ده او هغه به هم په دې غونډه کې برخه ولري. صحیح د اوکراین خبره تاسو وکړه فواد امیر صاحب چې د جو بایدن چې کلم د امریکا ولسمشر وینا کوي داغه وینا ټکو ته د خلکو ډیر زیات پام وي چې آیا دوی په کوم خبرو باندې لکه په کوم موضوعاتو باندې به خبرې کوي دا باغی کې مهم یو موضوع چې د هغه د امریکا بهرنی پالیسی دا یا خارجه پالیسی دا نو په دې اړه چې نو تاسو سره چې کوم لکه داسې مهم ټکی به وي د بهرنی پالیسی د داخلي ته هم راځي چې لکه په د داخله کې لکه روان وي خو بهرنی پاړه باندې به تاسو څه ویل غواړئ بالکل د امریکا په تاریخ کې د سټېټ اف یونین چې دی دا صدر خپل ولسته کانګرس استازو ته د امریکا حالت بیانوي چې امریکا اوس په څه حالت کې ده مضبوطه ده کمزوري ده د څه خطراتو سره مخ ده څه ستونزو سره مخ ده او په دې کې اکثرا د امریکا خلکو ته هغه داخلي د امریکا کورنۍ ستونزې چې دي هغه ورته ډېر مهمه دي تر ډېر پورې ټینګار به په غو باندې وی چې هغه به وروسته تاسو سره شریک په دې نه چې تاسو پوښتنه د خارجي تګلارو په اړه باندې ونه په دې برخه کې باید وایم چې سږ کال د روسو پورې خونه د معلومه چې د صدر بایدن په وینا کې به کومه مسلې وی خو هغه څه چې پندتان یا د دې هغه چېډونکو ور باندې خبرې کوي وایي چې تر ډېر پورې دا امکان شته چې د صدر بایدن په نننۍ وینا کې په خارجي برخه کې د چین په اړه باندې د چین سره د واشنگټن د تګلارې په اړه باندې خبرې وي دا چې د بیجینګ د پالیسي په وړاندې د صدر بایدن انتظامی څه د ریس خپل کړي او همداشان په اوکراین کې جګړه روانه ده دا تر ټولو مهمه برخه ده چې د اوکراین جګړې ته د بایدن انتظامی په تیر یو کال یا په تیر دوه کالو کې په کومه سترګه لیدلې دي او څومره د اوکراین سره مرسته کړې ده او پاینده کې به څومره مرسته وکړي او همداشان د روس سره یې هغه پالیسي چې غوړه کړې د اوکراین په برخه کې په دې برخه کې څومره مخته ده دا دوه تر ټولو هغه مهمه خارجي مسلې دي چې د صدر بایدن په سټېټ اف یونین کې بنن شپه د تیرونکو په باور خای په دغه مهمو ټکو باندې خبرې وشي او پاتې شو د نورو ملکو خبره مثلا د افغانستان په اړه مثلا د پاکستان په اړه په نورو کلونو کې کله چې په افغانستان کې جګړه جاری و د امریکا ځواکونه الته دیرو نو خامخا دا تمه و چې د امریکا صدر به د افغانستان په اړه باندې هم څه خبرې کوي سکهال وکتل شي دا سي څنګه ګرل کیږي توقع نشي چې د افغانستان یا پاکستان په اړه دي څه
مهمه خبري وشي اته د نوم دی یاد کړی شي خو بیا هم نه معلومیږي وګورو چې څه یادول کوي او کنه او کدا هم راته وست لامي سب چې سیرونکو د امریکا وسنی حالات په کتلو سره هغه کم غټ مسایل دي چې یعنی د فکر کوي چې ولسمشر جو بایدن به ورته وینا خپل وینا کې باغه مسلو باندې وژغېږي بالکل هغه ډېر مهمه مسلې دي چې د امریکایانو د لپاره ډېر ارزښت لري هغه یو د اقتصادي وده د امریکا څومره مخته شوې ده د امریکا صدر جو بایدن به کوشش کوي چې وخی چې د صدارت په وخت کې ډېر کارونه یا ډېر دندې جوړ شوې دي خلک ډېر په کارو ګمارل شوې دي او خلکو ډېر د اقتصاد وده کړي برته بحاله کړي شوې دي او همدا شان په امیګریشن په مسلو خبرې کوي هغه قانون سازیان شديدي په وخت کې شوې دي هغه صدارتي احکام چې په وخت کې جاری شوې دي امیګریشن د تنظیماتو په برخه کې او همدا شان د وسلو په اړه د وسلو د کنټرول په اړه د امریکایانو لپاره ډیره مهمه خبره ده چې په امریکا کې د انتظامی دریځ څه دی چې په امریکا کې د نن به د وسلو د درلودلو مسأله حکومت څنګه ورته رسیدګي کوي او هغه به څنګه کنټرولوي او د صدر بایدن دریځ په دې برخه کې څه دی چې کړی دي همدا شان د صحت د خیر ښېګڼې په اړه چې دلته ډیر امریکایانو ته د اهمیت لري په دې به خبري وکي او د پولیسو اصلاحات تاسو په خبرونو کې لیدلي چې په امریکا کې په دا ورسوي وختونو کې د پولیسو په لاس باندې ځینې کسان چې مړ شول په هغه د ډیر احتجاجونه راوپارول او دا خبري راوچته کړي چې باید په پولیسو کې د نن اصلاحات وشي د امریکا په پولیسو کې په دې باندې به هم خبري کوي او همدا شان د حکومت د قرض اخیستو هغه حق چې دی دغه د زیاتولو په برخه کې به هم داسې انګیرل کیږي چې صدر بایدن خبري وکړي چې پورته شو یو بل خبره ده چې هغه د پروسې نظر پوښتنې کې چې شوی دا هغه داسې کوي چې 2% امریکایان چې دي دا غني چې بایدن د صدارت په 2 کلونو کې ډیر کمه کامیابی ترلاسه کړې ده یا د چې هم نه دی کړی خو صدر بایدن به دا چیلنجوي او کوښښ وکوي چې خپل هغه کارکړدګي د خلکو په مخ راوړي او ځان تکړه وکړي ډیر مننه تاسو علامه صاحب ورسته بیا هم تاسو د خبرونه کې را سره ګډون کوي چې کله د ولسمشر جو بایدن وینا تر سره شي اوس لپاره تاسو ډیر مننه بالکل ډیر مننه او د قدرمنو اوریدونکو ته لکه څنګه چې تاسو ویلي بیا یادونه کوم چې د صدر بایدن دا خبري به یا دا تقریر به په نیټ باندې د ډیوه لخوا خبريږي او دغه نه پس به بیا مونږ دغه مهم ټکی له تاسو سره شریکو او د دا چې د صدارتي تقریر نه پس د حزب اختلاف یا د ریپبلیکانانو لخوا څو خبري کوي دا به هم له تاسو سره شریکو نو موږ سره اوسئ ژوندۍ اوسئ ډیر مننه اوریدونکو یو دمه بواخله خو قدرمن لیدونکو اوریدونکو زیمه چیرې ډیره مهمه او ځانګړې موضوع د غواړو تاسو وسی د امریکا د ولسمشر وینا به ورسته راځي نو دلته به ولنډه د ماخلو به برته خبرونه ته دوام ورکو نو چیرې زیمه را سره وسی د ډیوه لیدونکو تاسو د ډیوه ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لارې خلاصولای شئ د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې داغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډیوه ویب پاڼه وګورئ د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل سٹور پرانځئ او که له تاسو سره انډراید فون وي نو تاسو ګوګل سٹور پرانځئ له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ په دویم پړاو کې د آی اګری ثنې کلیکاږئ او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ ثنې کلیکاږئ او په دریم پړاو کې بیا د اوکی ثنې یا بټن کلیکاږئ لکه کنیکټېدو وروسته تاسو د ډیوه پاڼه پرانیزئ او د خپل خوښې خبرونه وګورئ او له هغه ځای تاسو کولی شئ چې د خپل خوښې ټول پروګرامونه ریپورتونه او لیکنې ولولئ او وګورئ
قدرمنو اوریدونکو لیدونکو یو ځل بیا تاسو ته د وایس اف امریکا ډیوه د ځانګړي خبرونه کې هرکلی وایو څنګه چې تاسو ګورئ چې په دې خبرونه کې موږ هم تاسو سره د امریکا ولسمشر جو بایډن د سټېټ اف د یونین چې کوم ځانګړي ویناوي هر کال یې کلنې وینا کوي دغه په اړه باندې تفصيلات تاسو وړاندې کوو او د خبرونه کې بر سره میلمانه هم راځي خو ورسره مهمه ده چې د امریکا ولسمشر جو بایډن چې کوم دا وینا ده هغه به نیغ په نیغه په ژوندۍ بڼه تاسو وړاندې کوو تاسو به کتلی شئ او لیدلی شئ خبرونه کې سره یو شمېر راپورونه هم دي تاسو پیغامونه را روان دي هغه به هم وړاندې کوو چې وخت په منځ کې وي خو تاسو خپل پیغامونه را لېږلی شئ او تاسو پیغامونه به وړاندې کوو کوشش وکړو چې په منځ کې یو څو ټلیفونونه هم واخلو خو غواړو چې تاسو راپورونه هم شریکو به شته یو څو راپورونه دي راسره بالکل راپور سره ستانه گنجاني د صدر بایدن دوهمه کلیزا وینا په تیر کال په څیروي کڅ نیوي خبرې په هم پکښې کې وی څېړونکو د صدر بایدن د دې وینا نه څه تمه لري او په داسې حال چې کانګرس کې د هغه د ګوند اکثریت هم کم شوی دی په دې حق باندې نور تفصیل راته د ډیوه همکار بختور شاه په دا راپور کې راته وړاندې کوي دا د صدر بایدن لپاره یو ښه موقع ده چې نوی کانګرس خپل ترجیحات وړاندې کړي نوموړی به په 1 فروری خپل کلیزه وینا سټېټ اف د یونین کوي د سپینې ماڼۍ وایاندا کیرین جین پیر وای د صدر پر راتلونکي وینا باندې کار روان دي او پکې تر اخري ورځې پورې بدلونونه کیږي خو زیاتوي ځینې خبرې پکې د مخ کې نه شامل دي د صدر په مشرۍ کې روان اقتصادي پرمختګ د هغه اقتصادي تګلارې چې زموږ اقتصاد بیا راوچت کړو په تیر 2 کالو کې منزور شوی تاریخي قوانين چې د منځنۍ طبقه خلکو په تنخواګانو کې ورسره ډېر خګواله راغلي د دې ترڅنګ په ملک کې په پلونو روډونو او سرنګونو هم ډېر ښه کارونه روان دي خو څېړونکو جيريمي سوري وای د صدر وینا زیاتره سیاسي وي The politics matter for policy. So سیاست د تګلارو د لپاره مهم وي ځکه نو د صدر د لپاره یو ښه موقع چې خپل ایجنډا سم کړي او ولسی بحث په یو داسې ډول وړاندې کړي چې صدر او د هغه پارټۍ ته ترګټ ورسي څېړونکو سوري هلمند چې صدر به د خیالخیزه ډلو لخوا جمهوریت ته په ورپېښو خطرو هم خبرو کړي امکان دی چې صدر به د یوکرين په جنگ هم خبره کوي چې کال وړاندې شروع شو او صدر په غربي نړۍ د روس د تنبولو غږ کړی وو صدر دا هم ویلي دوی په ملک کې د وسلو په مخنیوي اسقاط حمل او پولیسو په اصلاحاتو نوي قانونونه جوړول غواړي خو د قوانینو منزورولو کې به صدر د چیلنجونو سره مخ وي ځکه چې د کانګرس په 2 برخو کې په یو کې د مخالفه ریپبلیکن ډلې اکثریت ده د هاوس نوې سپیکر کېوین میکارتي چې د صدر د وینا په ورځ به د هغه شاته په کرسي ناسوي د صدر سره په ملک کې د روانو اخراجاتو په سر کشاله لري زما خبره به هیڅ پینه ده کومه لار چې اوس پر موږ روان یو تر ډیر نشي پاتې کېدلای موږ تبه د خپل لارې برابرول پکار وي دا به څنګه کیږي په دې به بحث کوو څېړونکو سوري وای امریکایي ولس به د صدر د وینا په وخت د سپیکر میکارتي رد عمل ته ګوري if he frowns که هغه تندې تریو کړو یا خفګانو خودلو یا مرسته ښکارا نکړه که هغه تندې تریو کړو یا خفګانو خودلو یا مرسته ښکارا نکړه یا توندره وښکارا شو نو دا یو ده خو که خوشاله ښکارا شو یا د صدر سره مرسته ښکارا کړه نو د خپل پارټۍ سخت دریزه ډله به د ځان نه خپکړي څوک چې غواړي سپیکر د صدر مخ ونیسي د سیاست پالیسي شخصي شان او شوکت د نمایش په د 9 پشپلې د لیکيږي چې کله به د امریکا صدر جو بایدن خپل دویمه کلیزه وینا یا سټېټ اف د یونین کوي بختور شاه وایس اف امریکا ډیوه واشنگټن ډي سي ډیوه په سټلایټ ټي وي هر ورځ سلویریش ساته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي د یوټل سټلایټ فریکوئنسي یا سپې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ سلویریش ساته لډي وسره اوسئ
اوریدونکو بیا په خیر راغلی او د وایس اف امریکا ډیوه تاسو ته موږ یو ځانګړي خبرونه تاسو ته وړاندې کوو او د خبرونه څنګه چې د وړاندې هم تاسو لري په تفصیل سره وایي چې د امریکا صدر جوبایډن د کانګرس ایوان بالا یا سېنېټ او د نمایندګانو اېوان یا هاوس اف رېپرزېنټېټیوز مشترکه غونډې ته چې دینو د سټېټ اف د یونین چې ورته بلل کی هغه ته وینا کوي په یو سوشيبو کې چې ګډل کېږي چې 9 بجې کې دی شي نو تاسو به وینا چې د نو هم په ژوندې بڑا باندې وړاندې کوو خو څنګه چې دین وړاندې مونږ وې بهشته چې زموږ سره به خبرونه کې میلمانه هم راځي نو زموږ قدرمن میلمه ډاکټر تقی صاحب را سره دی د مهال د ټلیفون لاري ودی د بشر اغلاس توي وخت مراوله په خیر سلام شي ډیر مهرباني تاسو سلامونه اوریدونکو کتونکو ته احترامونه ډیر مننه تاسو ډاکټر تقی صاحب چې تاسو د خبرون لپاره وخت راو باسو او څنګه چې تاسو خبرې چې نن ډیره مهمه د وینا بکوي د امریکا ولسمشر جو بایدن سټېټ اف د یونین تاسو څنګه غواړئ چې دا وینا چې دا ولی مهمه ده او سکهال په خاصه توګه ولی مهمه ده او کم دي مهم ټکی تاسو غواړئ چې صدر جو بایدن په خپل وینا کې وړاندې کوي ارزاجي چې د څنګه لنومه ښکارا ده چې سټېټ اف دی یونین د امریکايي یونین یا ولایت یا هیواد کې د کوم داخلي چارې دي هغه زیاتره مهمه وي د کوم خطاباتو کې او دا په لزل د خغل بایدن دویم تقریر دی خو په داسې وخت کېږي چې اوس د کانګرس ریپبلیکنز ته تللی دی څنګه چې تاسو مخکې یو څه کوم دا خبر وکړه نو څخه کال به دا خبره ډېر بیلانس کول بغواړي نو بل عموم خو غي د اقتصاد په حواله به خبره کوي داخلي پالیسو په حواله به خبره کوي بیا دا دی چې امریکا کې دنه یو سیاسي نفاق دی څنګه چې ټول دنیا کې دا خپل تم د ګسلاسنیز او خلاسنیز رائټ وینګ کې ډېر زیات تفاوت دی او په دې حق لبم خبرې کوي بیا اوس د یوکرين چې کومه مسله ده روس سره کوم کړکېچن اړیکې دي اوس په دې وخت کې تازه چین سره غو د جاسوسي غو پوکانه چې دا په حکلم کې د شي چې خبره پکې راشي نو ډېر داسې یو بیلانسینګ اکټ دی توازن کول بغواړي بیا د خلکو سترګې دې طرف تم دي چې آیا صداسي شرم ور کوي چې بلزل بیا د سپینه باندې د لپاره څوکۍ د لپاره د صدارت د څوکۍ د لپاره بیا چې الیکشن د لپاره ځان تیاری یا نه نو کافي خبرې دي بیا چې کوم داخلي چارو کې ابورشن رائټس دي د پولیسو مسله ده دغه په حق لم غالبا خبرې بکیږي تاسو خبرې ماخال د چې اوردنګ کتون کې خبر وی چې کوم د تور پوسټ خلکو سره په امریکا کې چې کوم د پولیس چلن دي هغه په حق لم خبرې کیږي اوس یو مرګم شوی د پولیس د تشدد ټایری نیکلز جی دا غي فامیل بم په اډینس کې وی د کې سټېټ اف دی یونین کې دام یو علامتي دغه وی چې کانګرسمن وومن دا چې کوم د کانګرس غړي دي هغه خپل ملمانم راولي او بل عموم هغه داسې ملمانه وی چې هغه یو سیاسي یا نظریاتي سټیټمنټ هغه ورکول غواړي نو لدواړه راخداتي کیږي نو کافي دلچسپ ماحول به وي د سیاست او د خغل بایدن خبرو بم او څنګه چې یو بل محترم مزدا خبرو کړ چې کیون مکارتي بناسپي په دې حالاتو کې نو قتل بغواړي دي د هر څه ډاکټر تقی د دغه ټولو مسایلو ترڅنګ یعنی هغه خارجه پالیسی ته وګورو چې تاسو زموږ د سیمې په حق له تراسو یا پاکستان دی یا هم افغانستان دی آسیا کې او کته نو کو نو هغه کوم مسایل دي چې تاسو فکر کوئ چې په دا وینا کې به هم ولسمشر جو بایدن پر ور باندې خبرې کوي کې دي چې د طرف ته اشاره وکړي چې د القاعده مشر په کابل کې وجل شوی او د بایدن په زمانه کې شوی دا کار ما خیال چې هغه د تیر سټېټ اف یونین نه ورس دا شوی نو کې دي چې دا غي ذکر وکړي د تحریزو فندامنټالیست ګروپونو
برخلاف چې کوم ګټې دي دا ذکر وکي د سپام نه کوم چې زموږ د سیمې د افغانستان او د پاکستان ډېر مهم ټکو کې بچت ذکر وی دا ممکنه ده چې د طالبانو چې کوم چلند خاصو سره او کومه طریقه باندې التبندونه ممکنه ده چې هغه په حق لسه علامتي غونډه کې خبرو کې خو ما خل چې پالیسی سټیټمنټ پکې نوې دا بنوي چې دا څه کول یا هغه څه کول پکار دي نو ډېر احتیاط باندې بچلېږي خو څنګه چې ما وړاندیز وکړو چې دا د داخلي چارو تقریر وی د کې د بارني چارو خبره لږ کم وي د سټیټ اف دی یونین تاسو خپل خبرو کې دا مو ډاکټر تقی صاحب چې کې دي چې لکه د لسمشر جوبایډن چې دینو د 2023 کې کوم ټول ټاکنې دي دا غي پاړه هم څه وایي وینا او کې چې لکه آیا بیا پاره کې برخه اخلي او کنه خو تاسو پورې چې څومره د نظر پوښتنې شوې دي سرویز وغیرہ هغه کې دلیل شوی چې په کمیره غلي به داسې خلک وایي چې لکه کبیا لپاره چې کوم یو خلک حمایت کوي یا خپل رائے چې دنو د دې په خلاف ور کوي تاسو څنګه غنئ چې آیا دا چې کوم چیلنجونو سره دا اوس لکه دوی مخامخ دي دا اوسنی حکومت په داسې حال کې بیا 2023 ټول ټاکنو کې ګډون کول او آیا د دې چیلنجونو سره چې دنو دوی مخې ته تللی شي سر کې خو ارزدي چې په داسې تقریرونو کې رئیس جمهور بل عموم د خپل د الیکشنونو لپاره د کینډیډیسي اعلان نه کوي خو داسې انډیا کې دي چې هغه ورکی په خپل خبرو کې ذات اشاره کوي چې ورکی چې بل ځل به الیکشن کوي خو بهرحال دا تقریر دغه د پروګرام تقریر وی او کومه ګټه ترلاسه کړې دي اوس په دې موجوده وخت کې به د اقتصاد خبره بکې اقتصاد پاک لبیا چې کم روزګار خبره ده امریکا کې د نگرانی ډیر زیات ده نو دا غم به بیلانس کول غواړي دا څنګه چې دا خبرو کې هر څه بالکل امریکا کې خرواد دي نو غنم داسې بیا دا اندازه کېږي چې دا خو کې دي چې دا سره بالکل خبر نه وي د داخلي حالاتونو نو ځکه زه وایم چې ډېر په احتیاط چلیدل دي کې پکار وي نو ما خل دې چې ما تقریبا کې دا لیکل شوی او ډېر ریهرس تقریر وی دا په بار بار د ریهرسل بیم کړی وی نو خبره به دا مهم خبره به د اقتصاد وی د داخلي چارو کې د یونټي یا د اتفاق خبر بم کوي دا کې دي چې ریپبلیکنز دا یو چیلنج ورکی په دې اقتصادي خبره کې ورته دا چیلنج ورکول شي چې دا د قرض غستو چې کومه غسیلینګ د چته اغه نه د یو سیاسي مسله دي نه جوړي نو دا خو یو قسم دغه د کنه ډول د شمشیر زنی ده نو دا خو سیاست خداوی اوس غیبه دا خبره داسې کوي او بیا د ریپبلیکنز جواب هم راځي سارا حکبی د ارکنسا گورنر چې دا غبره خبره کوي دام داسې علامتي خبره د 13 وختونو کې بل کلینټن د ما خل چې د ډیموکرات ګوند لړخه غي چې کوم وخت کې ارکنسا گورنر داسې جواب غي هم ورکړو نو دا ټول علامتي خبرې دي د امریکایي سیاست نه با خبره خلک خو په پوه شي خو زمونږ د سیمې خلک هم د ډېر دلچسپي لري چې مهم هیواد دي نو د امریکای اقتصاد اثر د ټولو دنیا باندې پروژې د امریکای کې سیاسي نفاق وي نو دا غسرم ټولو دنیا باندې ورځي نو د لحاظ باندې ډېر مهم تقریر ویږي او ډاکټر تقی دا چې تاسو هم خپل په خبرو کې مخکې هم ویله دا چې د هاوس کې وای ریپبلیکنز په اکثریت کې دي نو بیا دغه تقریر یا هم د وینا محتوا په حق لکه وایي چې د محتوا د لحاظ هم څومره مهمه ده چې هغه یو بیلانس تاسو ویله چې آیا دا به وساتل سي کنه او د دې په حق هم خپل نظر سره باندې کوي نو ای خو دا کوشش کوي چې د تیر الیکشن کې چې کومه ګټه ترلاسه کړې دي دا غو ذکر مو کی او د خپل د راتلون کې اقتصادي پالیسی دا غو ذکر وکي او دا غو په ذکر کې ریپبلیکنز ته یو خبرداري ورکړي نو دا څه طریقه باندې غالبا هغه تقریر کوي خو دا به کوشش کوي چې ریپبلیکنز نم داسې مهمه خبرو باندې د یوکرين مسله چې کومه دا لکه هغه کې خو د دواړو پارټو اتفاق وی بل هم امریکا کې
چې کومه خارجه پالیسي وي هغه باندې د بای پارټیزن اتفاق د دوه پارټي اتفاق وینو دای خو به د ته کوشش کوي چې اپلاوز لکه هغه ته د دې خبرې د ادم پکې ملو شي نو څنګه چې طریقه د داسې هغه تالار کې بیا چې د کانګرس غړي دي سېنېټران دي هغه ورته ورپاس یو بیا داد ورکړي لاسونه پرخوینو د خو پورا شمار ساتل کیږي چې کوم خبرو باندې ورته خلکو دا ډاډ ورکو او په کوم خبرو باندې یا چپ پاتې شو یا دا سه اظهار وکړو چې مخالفت یو طریقه باندې خو بهرحال یو لوی سیاسي تاریخ دی هغه کې د تالار ډیکورم یا چې کومه الته یو سلیقه دا هغه برقرار پاتې کیږي او لیدونکو ته بدام وایو ډاکټر تقی صاحب تاسو چې لکه دا مهال په ټي وي باندې چې کوم تاسو دا ویډیو ګوري دا فوټیج چې روان دي نو دا هم په ژوندۍ بڼه باندې د ودانۍ تاسو ته خایو د کانګرس ته چې ټول ملمانه تر روان دي کوم ملمانه چې رابلل شوی دي د سټېټ اف د یونین د غونډې ته د کی چې ورسره تاسو ګوري چې سپیکر صاحب هم ملته کېشته دي او ورسره مرستياله ولسمشره د امریکا کاملا هریس چې نو هغه هم را رسیدلی دا تاسو دا ټول چې کوم ویډیوایي عکسونه دي ویډیو عکسونه هغه تاسو ښکاری او صدر بایدن چې دی هغه هم د وایټ هاوس د کانګرس په لور روان شوی دی او په څو شیبو کې به ویل کېږي چې د مخصوص 9 بجې به وټول امریکا ته وندارنګ په ټول نړۍ کې به تاسو وکولای شي موږ به هم د داسې تاسو په ژوندۍ بڼه باندې د ولسمشر جو بایدن وینا درته اورو او ورسره ډاکټر تقی صاحب تاسو د افغانستان په اړه خو تاسو خبر وکړه چې کې دي شي چې د ولسمشر جو بایدن چې دینو هغه په خپل وینا کې سوای خو کومه تیر کال وینا ته وګورو نو تیر کال وینا کې د افغانستان ذکر نه وکړي او پاره کې روس بیا خلکو هم لکه ډیر خبرګون خولې چې لکه ولی افغانستان له پامه وګرځو تاسو څنګه چې دا دومره وخت چې پکې تیر شو او بیا د تیر کال او تر دې دمه ډیر هر څه پکې مختراله په افغانستان کې په د جنکو په تعلیم باندې بیا د خزو چې کوم د مختلفو ادارو کې د کار کول او بیا ورسره چې کوم غیر سرکاري ادارې وي کوم چې د نان پروفټ چې کوم ادارې وي په هغه کې د کارونو بندیز د دې ارسرونه پس تاسو هم لکه غړي چې آیا افغانستان چې په خاصه توګه چې دینو د دې وینا برخه بوي او کنه سکهال به هم د پامه بو ورځي جی د شک مې دی چې د بایدن پر رادار باندې افغانستان یا طالبان ډېر لاندې دي کې دي چې خبرو کې خو ځکه ما وی چې دا یو احتمال شته چې دا خبرو کې خو د بایدن خبرې د افغانستان په حق لا د افغانستان د خلکو په حق لا د افغانستان د سقوط کړي ریاست چې کوم ځواکونو د غي په حق لا خو بایدن ډېر سپکه خبرې کړې دي او دا چې درون کستا دا سپکه خبرې ایس کله نو پکار او منګم کلر کوټه کې غندنه کړې دا بیا به هم کو افغانان او امریکایان په یو ځای د یو دشمن خلاف جنگیدلی او دا سره دی بده او سپکه سپورې ویل غیتا نو پکار بایدن ته مخکې نو په ځای د دې چې ته بد خبرو کې دا بخې چې غلې پاتې شي یا خو د طالبانو کلکه غندنو کې د غي چې کم ګامونو او یو طریقه باندې خو هغه کې دا خبره ده چې بیا د خپل پالیسو او د خپل د دې چې کم ستراتیژي وا د غد ناکامه اعتراف دی دوی خدا خلکو ته وایي چې طالبان بدل شوی د دوه قطر والا طالبان دي خدای نو چې کندهار او د حقانی نتورک والا چې کم طالبان دی هغه خو بدل نه دی هغه خو مغه خوانی امارت والا خلک دی نو زما خیال دی چې د خپل د ناکامه اعتراف په دې په داسې کچه باندې به خبر نه کوي او داسې د مهم تقریر کې بنه کوي لا محاله دا خبره ده کنه چې کدا ومني چې طالبانو په حق لدی چې کما تګلار اختیار کړي و خلکو ته ودا وي چې لوزنامه ورسره د خط کړي دي نو خو د لوزنامه یو ټکی غي بالکل رد کړه د القاعده خبره چې کومه وا اوس کدی دا مو وی چې ظواهري په کابل کې وجل شو نو بیت خدای چې طالبانو لا څنګه د القاعده په پناین نو دا که الته څنګه
نو بهرحال دغه خو پولیټیکل ایکسپیریئنس دا د سیاست او د دنیاي جیوپالیټکس کوم دی هغه کې خدا خبره پکې راځي خو افغانستان په حق ته زه خو ډېر خوشبینه نیم چې ښاغلی بایدن یا بچرته خبر وږي یا بچرته کار وکړي او ډاکټر تقی صاحب د کفرس کو یو خبره کنه لکه فرض کو چې ولسمشر جو بایدن په خپل وینا کې سوول داسې خبره وکړه یا طالبانو په کلکه ټکو غندنه وکړه یو فرض بکو یو خبره تاسو څنګه غنئ چې د دې په جواب کې یو رد عمل سراتلی شي بیا یا داسې سبدلون راتلی شي یا د پکله کوټکو غندنه کول یا دا به آیا په طالبانو څخه فشار راوړي چې د خزو پاړه باندې چې دینو د جنکو پاړه خپل د تګلارې بدل کړي نو حتما فشار خو جوړیږي امریکا کدا خبرو کې بیا امریکا نه یورپ والم اشاره اخلي عربو کې د امریکا یو خاص انفلوئنس دی نو هغه خو بلکې په دې موجوده وخت کې خو عرب حکومتونه یا شیخ دم شکم دی هغه خو طالبانو ته کافي سوړ دي لکه they are not want to them کنه نو که بایدن چرته دا خبرو کې نو ډېر خبره به وي چې خو زماده ته پام دي چې بایدن هغه توان خو یقینا لري خو دغه په فکر کې افغانستان یو بالکل بس هغه تیر په هیر والا خبره ده نو زما خیال دی چې دې طرف ته بنځي غني مخ کې د طالبانو تیر او اماراتو په زمانہ کې چې کوم د خزو مسائل التو هغه ټایم کې خو نه صرف چې د رئیس جمهور بلکې د سب ورته وایو هغه فرست لیډي د لپاره بس ټکی به استعمال کو نمبر چې وی هغه د افغان خزو د لپاره د غي د حقوق د لپاره خبرې کړې دي خو په دې موجوده وخت کې مشکل غونډه کې ښکاری کچرته یو کو نو منګ به ستاینه کوو او خیر مقدم به کوو صحیح ډاکټر تقی ډیر مننه کوم تاسو څخه چې په د خبرونه کې مراسره ګډون وکړي او خپل د فکر او خپل تحلیل مراسله شریکي ډیره مننه کوم تاسو څخه ډیره مننه خوشبو ولري تاسو ډیره مننه اوریدونکو لیدونکو ډاکټر تقی چې یو سیلونکو دی د خبرونه کې را سره ګډون وکړو او هم د امریکا ولسمشر جو بایدن د چې کوم کلنیزه ویناوي سټېټ اف د یونین د غي پاړې را سره خپل نظر شریک کړو خبرونه کې به یو وړکی د مخلو یو ورکه د ما بواخو خو تاسو چیرې زیمه اول چې صدر جو بایدن په 9 بجو باندې خپل وینا کوي نو غواړو تاسو را سره وسی ول چې دا وینا به موږ هم تاسو ته ژوندۍ وړه باندې تاسو سره شریکو نو د دې لاندې د مې نه پس راځو خبرونه ته دوام ورکو ډیوه سره اوسئ اوریدونکو لیدونکو بیا په خیر راغلی او د ځانګړي خبرونه کې به زموږ سره راپورونه هم دي نو غواړو چې هغه هم وړاندې کوو بهشته بالکل څنګه چې او د څنګه چې د ډاکټر تقی خپل خبرو کې وی چې هغه ټایری نیکلس چې کوم دغه وجل شوی او د امریکا کې د پولیسو د لاسه او بیا دغه شانې د لکه یوازې په دې کال کې چې دینو په دې نوي کال کې ډیر زیات په دزو باندې چې دینو خلکو د وجل مخې ته خلک پکې یو وجل سول خپل ژوند د لاسه کې دي شوی د جو بایدن د وینا یو برخه وي بالکل د سلو په حق باندې به د وسلو د کنټرول او د لپاره قوانين په اړه باندې نو زموږ سره یو راپور دی چې یو سمو د وړاندې زمونږ د ډیوه همکار بختور شاه جوړ کړي وو او هم د وسلو په قانون په اړه باندې دی نو غواړو چې دا یو ځل بیا تاسو وړاندې کو چې هم په دې باندې ځان پوه کو نو ورزو دی راپور ته 2 ورځې وروسته لاغې چې یو وسلوال د کیلیفورنیا په مونټری پارک کې لکه لګا یو لس کسان په داسې حال کې وجل چې د خار ایشیایي امریکایي ټولنې نوې قمري کال منځلو د کیلیفورنیا ایالت په هاف مون بې کې
په دوه ځایونو کې ډزې وشوي او لږ تر لږه 2 کسان پکې وژل شو. ایوان نیوسم د کیلیفورنیا گورنر دی. موږ د دې شیانو په اړه جدي شو او د ملت مو رهبری وکړه په حملو کې کاریدونکو وسلو او په لوی میگزین یا جاجر باندې بندیز پلړ کې د مهماتو او د پس منظر د جانچ پړتال کولو د انتظار مودې او د ژوند ژغورلو د پاره د ریډ فلیګ قانون جوړولو کې خو مرکزی حکومت دا کار نه دی کړی. کیلیفورنیا د امریکای د هاغو لسو ایالتونو نه یو ایالت دی چې د پوځي طرز حملو کولو وسلو په اخیستو یا ملکیت باندې پکې بندیز دی. د کیلیفورنیا ډیموکراټک سېنېټر ډاین فاینسټاین د حملو کولو په ټوپکو او ډیرو ګولو په جاجرو باندې د مرکزی حکومت بندیز د بیا لګولو او د قسمه وسلو د اخیستو د پاره د کم نه کم عمر 21 کال کولو د پاره یو قانون وړاندې کوي. د یو سېنېټر په توګه صدر جوبایډن په کال 1994 کې دغه بندیز لګولو د پاره هڅه کړې وي خو دغه بندیز بیا په کال 2004 کې پای ته ورسېده. کارین جین پیر د وایټ هاوس پریس سیکریټری ده. د صدر او سېنېټر فاینسټاین د مشورې لوجې تیر ځل چې موږ په حملو کې کاریدونکو وسلو باندې بندیز قوانين عملی کړل نو اور سره په خلکو بریدونه کم شوي وو. وروسته چې کله دا قانون د ریپبلیکنز لوجې پای ته ورسېدو نو ډلېزي ډزې حمله درېچند زیات شوې. تر څو چې د کانګرس په لاندنۍ برخه کې د ریپبلیکنز ګوند اکثریت وي نو د وسلو په ضد د بل منزورېدلو امکان ډېر کم وي. سروې ښایي د ریپبلیکن ګوند اکثره رای ورکونکي د امریکای د آئین د دویم ترمیم لاندې د وسلو ساتل خپل آئینی حق ګڼي او سپریم کورټ هم چې پکې اکثریت د سختدریزه ججانو د جون په میاشت کې د نیویارک د وسلو د تحفظ قانون مسترد کړي چې ورسره په نورو ریاستونو کې هم د وسلو د بندیز قوانين په خطر کې پریوتی دي. جونتن میډزل د وینډربلټ یونیورسيټي پروفیسور دی. هیڅ شی به واقعا تر سره نشي تر هغه چې موږ نه یوازې د ورځنی وسلو قانون ته ځواب وایو کوم چې مهم دی مګر واقعا ستره محکمه چې همدا اوس د وسلو خوندیتوب تحریک کمزوري کوي او په واقعا ډیر ویجوړونکو طریقو باندې. په کال 2023 کې تر اوسه 40 ځله په خلکو ډزې شوې دي. په کانګرس کې په دې اړه د عمل د نشټون لکبله صدر بایډن د ټوپک د تاو تریخوالي راکمولو لپاره نور بلندي اقدامات په پام کې نیولي مګر دا ډول حرکتونه راتلونکي حکومت بیا ختم کړي. صدر بایډن تیر د جون په میاشت کې د ټوپک خوندیتوب قانون لاسلیک کړي. دا قانون سره د 21 کال نه د کم عمره وسلو اخیستونکو کسانو د پلاتونو عمل زیات قوي شوی او هغه ریاستونو ته پکې هم ګټه رسیدلې ده چې په اسانۍ سره داسې قانون منزور کړي چې کوم وسلې د خلکو د خپل ځان یا نورو خلکو د لپاره خطرناک وي هغه د خلکو نه په اسانۍ سره راټول کړي. بختور شاه، وایس اف امریکا، ډیوه، واشنگټن ډي سي. اوریدونکو لیدونکو بیا په خیر راغلی او د وایس اف امریکا ډیوه چې کوم ځانګړي خبرونه تاسو ته وړاندې کوو نو تاسو د محل ګوري او د بختور شاه زموږ د همکار دا راپور تاسو کتو او اوریدو نو بهشته نن د خبرونه کې څنګه چې مونږه د ډاکټر تقی صاحب هم را سره د خبرونه کې و چې د امریکا ولسمشر جو بایډن دا چې کوم وینا ده د باندې خپل نظر شریک را سره دا محل په ټي وي باندې دا چې کوم فوټیجز ښکاری دا کوم ویډیو ښکاری دا په ژوندۍ بڼه باندې بالکل دا د کانګرس ودانی د وایو چې دلته ټول راغلي میلمانه چې دی هغه د محل ولاړ دي او په ډېر لندو شیبو کې به ولسمشر جو بایډن هم راضي و کانګرس ته او خپل تاریخي وای دغه 2 کلنه
کلنۍ وینا به وړاندې کوي او دغه وینا به هم موږ تاسو ته د ډیوه پر فیسبوک باندې یوټیوب باندې په انستګرام باندې په همدارنګ په ټلګرام باندې په ژوندۍ بڼه ټوئیټر باندې هم روانه ده ټوئیټر باندې هم په ژوندۍ بڼه باندې روانه ده په ټي وي باندې روانه ده رادیوګانو باندې تاسو اوري په میډیم ویوز باندې نو دا غیر د خبرونه به تاسو د ځانګړي وینا د ولسمشر جو بایډن د به تاسو اوري او د کانګرس په تالار کې د صدر بایډن تقریر چې دی یا وینا چې دا هم د واشنگټن په وخت په د ماخستان پر 9 بجې باندې به شروع کیږي پیلیږي او زموږ سره ډېر پیغامونه راغلي دي نو غواړو چې هغه هم وړاندې کوو بهشته بالکل لار بس پیغامو ته هم نگین جانې او سلام علیکم سلام عبد الله خان وای سلامونه نیکی هیله و احترامات مس نگین جان او مس بهشته تلاش دواړو خويندو او بي بي شيريني وایس اف ډیوه ټول ټیم ته نو ډیره مننه تاسو سلامو څخه او ورسره رحمان ګل وای چې تاسو پروګرام دوام لري او مونږ ته غوږ دی نو ډیره مننه چې تاسو ته غوږ دی سترګې مرته هم دی او کنه سترګې مچاته دي او همدارنګ نور محمد بنوري د باجوړ نه دا پیغام را لېږلی دی چې بهشته تلاش او نگین شاه نگین ته سلامونه ډالې کوم د وزل تاسو نوم ویل دا لکه هغه چې څنګه د شاعرانو د وزل نمونه یې کنه بالکل نگین شاه نگین ته سلامونه نو علیکم سلام وای چې تاسو په پروګرامونو کې زیات زور د خزو په حقوق ورکول سي دغه خبره د خزې په پښتون معاشره کې یو کمزوري مخلوق ګڼل کیږي کوم حقوق چې الله ورکړي مونږ پښتانه هغه هم نه ورکو او کوم چې انساني حقوق والا غواړي هغه هم نه ورکو د خپل شرم یا د روج خلاف کړو د رواج خلاف کړو او نیا صافي تاسو خپل نظر شریک کړئ چې وای کله طالبانو په اړه بایدن سوای او کنه د طالبانو باندې به هیڅ اغیز ونه لري نو تاسو کته شي چې ملمانه چې دین اور روان دي او دا په ژوندۍ بڼه غوري دا په ژوندۍ بڼه روان دي دا په ژوندۍ بڼه تاسو وړاندې کیږي او دا ګرد ملمانه هم په دې خاطر ولاړ دي چې د ولسمشر جو بایډن وراتک ته و احترام ته ټول ملمانه چې دي د احترام لپاره ولاړ دي او دا چې دین اوس پروډوسر سیبم سوای پیغامونه ته ورشو پیغامونه کې سلام روان دي او ټول سلامات او علیکم سلامونه اسد خیالي تاسو وایي چې تاسو د واتس اپ شمیره سره نو واتس اپ شمیره خو نشته خو د ټلیفون شمیره شته ټلیفون شمیره دا 001 202 205 0 او 03 په دې باندې ټلیفونونه تاسو کولی شئ او مهمه ده چې اوس دا چې کوم خبرونه تاسو وړاندې کوو دا ځانګړي خبرونه دا خصوصي خبرونه د دې لپاره ډېری لارې تاسو ته پرانیستلې شوې دي انستګرام هم دی ټوئیټر هم دی ورسره او فیسبوک هم دی یوټیوب هم دی ټلګرام هم دی نو په هر ځای باندې دا خبرونه په ژوندۍ بڼه را روانه ده که څوک سوشل میډیا کاروي نو الته ورتلی شي که څوک ټي وي لري او غواړي چې په ټي وي وګوري نو په یوټل سټ او یا بي باندې تاسو دا خبرونه کتئ شي خو د دې یوټل سټ لپاره مهمه ده چې تاسو د خپل ډیش انټینا مخه یا شریعه 15 ختیځ طرف ته کوي چینل نمبر دی وسل 3 او ورسره په ریډیوګانو باندې هم دا خبرونه تاسو اورېدئ شي او همدارنګ سید الله وای سلامونه د کرک نه راستولي وای چې आवाज ډېر کمزوري دي په شارټ باندې زه فکر کوم تاسو وای په شارټ ویوز باندې او نو شارټ ویوز باندې خندي نو مهرباني به وي چې میډیم ټیکو نو سید الله تاسو کدا راته چې دا خبرونه دا محل تاسو دا وس محل چې دی پر رادیوګانو باندې تاسو په شارټ ویوز باندې اوري که په میډیم ویوز باندې اوري د دې پاک له لرسنو معلومات هم راکړي مننه او سره د احمد لغمانی تاسو د ترکیه څخه سحر په خیر سلام را لګلې دي نو تاسو دا وایي چې تاسو څنګه یې تاسو ته حالات څنګه ترکیه په کومه سیمه کې تاسو یې الته کې آیا د زلزلې څخه ساغیس شوې دي نه دي شوې د دې حال سره ضرور شریک کړئ زموږ سره راپورونه هم دي نو غواړو چې ترڅو چې د امریکا ولسمشر جو بایډن دی وینا راځي او وینا ته ماده کیږي نو لاړ به راپورت بالکل او دا راپور چې دی نو هم د زموږ ډیوه همکار عبید حسین چې د تیار کړی دی راته وای د امریکا د استازو په ایوان کې ریپبلیکن ګوند غړو د صدر جو بایډن د انتظامیه په اړه د تحقیقات او ژمنې باندې خپل
خا د دویم نمبر والا خا نو دا زمونږ پروډوسر سی وایي چې یو بل راپور هم زمونږ د همکار عبد حسین سیب تیار کړی د هغه ته ورشو او په امریکا کې ورسته د هغه چې د خالی یا شنبه په ورځ یو مشکوکه چینیایي جاسوس غباره وشتل شوی د ملبې د راستلو عملیات په تیزی سره پیل شوی دی په دې اړه نور تفصیل چې دینهم د عبد حسین دی راپور ته ورشو د لرینا د عام عملیاتو په سیرخکاری د امریکايي جټ الوتکه هغه ستنز دیش وا چې چارواکي د چین د سارانه الوتکې په توګه تشریح کوي او هغه وشتلې ده د غباري ټوټې نږدې 11 کیلومتره په ساحه کې پریوتلې دغه اقدام کولو نوړاندې ډېر په احتیاط سره منصوبه بندي شوه و د امریکا د ترانسپورت سېکرټري پیټ بوټیجج سی ان ان ته اویل ماته د معلومات نشته چې کله صدر د دې کار حکم ورکړ پوز د ډیر غورځولو لپاره د بیلابیلو طریقو د خطرو او ګټو اندازه ولګوله دا عملیات د امریکایانو ژوند او مال ته د کوم نقصان بغیر تر سره شو په یو بیان کې چین د غبارې په ویجاړولو اعتراض کړي او په خپل ادعاو ټینګار وکړو چې د ایوازې د هوا پیژندنې معلومات راټولوي د امریکا د سمندري ځواکونو پخوانی مشر اډمیرال مایک مولن ای بي سي ټلویزیون ته وویل چې کیدای شي د چین په پوز کې د نن عناصرو په قصدن دا غباره کارولي وي ترڅو بیجینګ ته د امریکا د بارینیو چارو وزیر انټونی بلینکن د روانه اونۍ په اخر کې پلان شوی سفر ګډوډ کړی زه فکر کوم چې په ستراتیژیکي توګه دا واقعاً د امریکا او چین ترمنځ اړیکې زیانمنوي یو پوښتنه دا ده چې آیا خې لاس په دې په هده چې کین لاس په چین کې څه کوي اوس د صدر بایدن ادارې باندې فشار ډیریږي ترڅو ملبا بیرته راوباسي او د غبارې د وړتیاو او هدف په اړه پوښتنو ته ځواب ووایي د ان بي سي ټي وي سره خبرو کې د ریپبلیکن ګوند استاذي مایک ټرنر د انتقاد کوونکو احساساتو ته اشاره وکړه چې د بایدن انتظامیه باید زر تر زر غباره غورځولې وي چین یو ځان اعلان کړی مخالف دی دوی په ښکاره توګه خپل پوځي صلاحیتونه پراخوي دوی د خپل اټمی وسلو صلاحیت درې چوند کوي دوی هایپرسونیک وسلې ځای پر ځای کوي او دوی په فضا کې هم صلاحیتونه پراخوي د ای بي سي ټي وي سره په خبرو کې د ریپبلیکن ګوند سېنېټر مارکو روبیو د معلوماتو راټولولو په اړه اندېښنه څرګنده کړه سره د دې چې د پینټاګان ډاټ ورکړي چې د سره ځوابي اقدامات موجود دي دا د اټمی وسلو په تنصیباتو او حساس فوزي ځایونو د پاسه تیر شوی او سویل ختیځ امریکا اړخنه وتلی او بیا د سمندر مخ کړي ډیر داسې سوالونه دي چې جوابونو ته اړتیا ده د دفاعي چارواکو تر مخه د ملبې د راوستلو عملیات بګران نوي خو اندازا ورته نشته چې دا به څومره وخت ونیسي عابد حسین وی او ای ډیوه واشنگټن ډي سي د ډیوه لیدونکو تاسو د ډیوه ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لارې خلاصولای شئ د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې داغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډیوه ویب پاڼه وګورئ د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل سٹور پرانځئ او که له تاسو سره انډراید فون وي نو تاسو ګوګل سٹور پرانځئ له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ په دویم پړاو کې د آی اګری ثنې کې کاږي او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ ثنې کې کاږي او په دریم پړاو کې بیا د اوکی ثنې یا بټن کې کاږي لکه نکټېدو وروسته تاسو د ډیوې پاڼه پرانیزئ او د خپلې خوښې خپرونې وګورئ او له هغه ځایه تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې ټول پروګرامونه ریپورتونه او لیکنې ولولئ او وګورئ ډیوه سره اوسئ
اوریدونکو لیدونکو بیا ستړي مشه. بیا هم شراغلاست په خبرونه کې ځانګړي خبرونه ده او د خبرونه کې نگین جان مش پر سبا باندې خبرې کوم. ډیر مهمه د خبرونه ده او اوریدونکو لیدونکو د امریکا صدر جوبایډن د کانګرس ایوان بالا یا سېنېټ او د نمایندګانو اېوان یا هاوس اف رېپرزېنټېټیوز مشترکه غونډې ته چې سټېټ اف د یونین بلل کېږي ته وینا کوي. او د کانګرس په تالار کې د صدر بایدن تقریر به د واشنگټن په وخت ماخوستن په 9 بجو باندې وی او په خامي کچه په ټلویزیون چینلونو او د وایټ هاوس د ویب پاڼې د لارې په ژوندۍ بڼه باندې هم خبريږي. او د وایس اف امریکا د راپور تر مخه بایدن به د خپل صدارت د دویم سټېټ اف د یونین تقریر په داسې حال کې کوي چې د واشنگټن پوسټ اخبار او د اي پي سي نیوز د یوې سروې تر مخه 2% امریکایان دا غړي چې بایدن د صدارت په 2 کلونو کې ډیر څه کامیابی یا تقریبا هیڅ نه دي تر سره کړی. او د وایس اف امریکا ریپورت وايي سټېټ اف د یونین تقریر صدر بایدن د پاره یو موقع ده چې دغه سروې برعکس امریکایي ولست خپل کارکردګي وشي. اور سره تاسو د محل په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ چې د ودانۍ ته ټول میلمانه را روان دي او تاسو ته مخامخ چې دین هم د چې کوم ښکاری یو خدای امریکا مرستياله ولسمشر او وسخو په خواني چې کوم د هاوس اف رېپرزېنټېټیوز په خواني مشره نانسي پلوسی د محل د خپل پال پلوسی د خپل خاوند سره ولاړ د محل ور سره دین وړاندې چې دینو تاسو چې کوم ویډیو کې کتل نو په پودیم باندې یا مخامخ چې دینو د امریکا مرستياله ولسمشر کاملا هریس او ور سره چې کوم وسنی نوې ټاکل شوی د هاوس اف رېپرزېنټېټیوز چې کوم سپیکر دی د مکارتي کېوین مکارتي هغه ور سره هم ولاړ دي. نو دا ټول لکه اوس پته مدي چې څنګه ولسمشر جو بایدن د غونډې ته راشي د مشترکه غونډه ده او د توینا چې کله شروع شي نو بهشته څنګه چې تاسو وایي چې څنګه دا وینا راشي په ژوندۍ بڼه باندې به مشتاق سره شریکو د ټولنیزو رسنیو فیسبوک سو یوټیوب سو انستګرام سو او هم دا رنګ په ټوله د ټوئیټر باندې هم نگین جانی وایم په ټلګرام باندې هم دا د ډیوه لخوا تاسو په ژوندۍ بڼه باندې کتلای شي او اوریدلای شي دا خبرونه هم تاسو روان په ژوندۍ بڼه باندې دا مهالم تاسو سره شریکو د کانګرس په ودانۍ کې تاسو لیدلای شي چې ګرد میلمانه راغلي دي دا مهال کانګرس غړي دي او هم دا رنګ نور ټوله هغه مهم چارواکي چې دي د بایدن د حکومت وایي د دولت وایي چې دا ټوله ولار دي او منتظر دي هم زه فکر کوم چې یادي ولسمشر جو بایدن هم دا مهال عادي راورسېدي د کانګرس په ودانۍ ته او مېرمنې هم تاسو ګوري ډیر پرخا باندې د دې شراغلاست روان دي ګرد خلکو سره دي روغبړ هم کوي. اوریدونکو لیدونکو دا مهال تاسو په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ ټي وي سکرین باندې او په سوشل میډیا کې تاسو ګورئ او په ریډیو باندې اورئ. نو دا مهال د امریکا ولسمشر جو بایدن د چې کومه غونډه ده هغه ته سټېټ اف د یونین هغه ته د وینا لپاره د کانګرس ودانۍ ته راغی او دا مهال د ټولو سره روغبړ کوي لاسونه ملوي سلام دعا وسره کوي او د هاري وسره د تاسو په ژوندۍ باندې باندې ګوري میلمانه هم ته ولاړ دي خوشاله هم ګټ خام هم شو خوشاله یو فضا د نگین جاني ماته داسې معلومه او دا ډېر مهمه وینا ده ټول وتسترګي دي څنګه چې ډاکټر تقی زموږ سره د خبرونه کې میلمو نو هغه هم دغه ویش دا ډیره مهمه وینا ده چې ډیر زیات خارجه پالیسی شو او سره داخله پالیسی شو په غي په باندې نو اوریدونکو لیدونکو تاسو کدا پړقه اوري څوک په ریډیو باندې اوري نو تاسو به وایي چې دا ځکه دا پړقه تاسو اوري چې د امریکا ولسمشر جو بایدن د کانګرس ودانۍ ته د خپل کلنۍ وینا لپاره راغلي دي سټېټ اف د یونین ورته ویل کیږي او وسرورو چې دینو دی به ورزي کوم ځای ته چې دوی تقریر به وړاندې کوي هغه ځای ته ورزي خو دا غي نه وړاندې او د ټول سره ملاقات کوي بالکل بس د ټول سره وبړ خو بکوي او دلته دا هم وایي چې د وایټ هاوس ترجماني کارن جین او ویل د ګل د شنبه په ورځ د ماسپښین پورې صدر بایدن د مشرانو سره خپل سټېټ اف د یونین تقریر په لیکلو کې مصروف
د وایټ هاوس ترجماني وویل صدر بایدن باندې واز د کانګرس غړو ته بلکې د امریکای ولسته پژوندۍ بڼه باندې خبري کوي او وینا به ورته وایي د 2 کلونو کې چې څه حکومت څه هڅې کړې دي یا څه کارکردګي کړې دي هغه په حق له مکمل تفصیل ورکوي. په سټېټ اف د یونین تقریرونو کې امریکايي صدر زیاتره د ملک په کورنی حالاتو د خپل حکومتونو په دغلارو خبري کوي. نو نن به هم ګورو دا وینا کې چې لکه څنګه چې څیړونکي وای ډاکټر تقی هم زموږ سره رالی او همدارنګه زموږ قدرمن همکار احمد فواد لامي هم ویل چې څیړونکي وای چې دا مهال په دغه تقریر کې چې دی د امریکای په اقتصادي صورتحال باندې په ایمیګریشن باندې د وسلې پاړه د حکومت پالیسي د روغتيایي بستي یا هم صحت خرشګړي او د پولیس اصلاحات ځینې هغه موضوعات دي چې صدر بایدن به په متوقع توګه خبري کوي. یوکرين به هم په ممکنه توګه د هغه د خطاب اهم ټکی دی. او ورسره دا ځکه هم د ویناوي سکال ډېر زیاته مهمه ده چې د محل د کانګرس کې چې کوم دا اکثریت هغه د هاوس اف رېپرزېنټېټیوز اکثریت چې دینو هغه هم د ریپبلیکن ګوند په لاس کې دي او سېنېټ چې دینو هغه هم د ډیموکراټک ګوند په لاس کې دي. نو دا وتوي چې هغه ډیوایډ یا چې کوم یو دوه تقسیم شوی دغه د غونډې ته یو قسم وینا کیږي لکه چې دا په دې کې بیا څنګه چې ډاکټر تقی صاحب په خپل خبرو کې چې دا بیلانس ساتل یا متوازن ساتل چې دینو متوازن خبرې کول دا به لرڅ ستونزمن وي خو په دا وګورو چې په دې وینا کې د امریکای صدر ولسمشر جو بایدن به دا تقریر کې نن سوای تاسو سره په ګډه به دا وینا ګورو او په ژوندۍ ونه باندې ګورو. او د دې ترڅنګ صدر بایدن تر میاشت هم لکه دا ویلو چې پیدا واضح ده چې تیر 2 کلونو راځي د حکومت اقتصادي تګلارې کار کوي او هغه زیاته کړ چې بیروزګاری کې کمی شوي ده او ورسره عام استعمال د اشیاء قیمتونه چې دین واقع هم کم شوي دي په سرمایه کاری او په صنعتي پیداوار کې اضافه شوي ده. نو په دې کې اوس ګورو چې لکه څنګه چې دا زموږ سره د ډاکټر تقی صاحب راغلی وغي هم او احمد فواد نامي چې څنګه هم سره معلومات شریکول نو چې ډیر زیاته مهمه وي چې امریکا کې د نن چې کوم د اقتصاد په اړه باندې سبا وړاندې کوي دا هم ډیر زیاته مهمه ده. او ولسمشر جو بایدن چې د محل پوډیوم تراغلی دی د وینا لپاره به آماده معلومیږي راته او چې څنګه ولسمشر جو بایدن خپل وینا شروع کی تاسو ته په ژوندۍ بڼه باندې هم په دې ځانګړي خبرونه کې وړاندې کوو او تاسو به د امریکا صدر جو بایدن دا وینا نیغه په نیغه باندې اوري او موږ ټول به ته وښو. Thank you. Members of Congress, I have the high privilege and the distinct honor to present to you the President of the United States. Mr. Speaker. Thank you. You can smile. It's okay. Thank you. Thank you. Please. Mr. Speaker, Madam Vice President, our First Lady and Second Gentleman, good to see you guys up there. Members of Congress. By the way, Chief Justice, I may need a court order. She gets to go to the game tomorrow, next week. I have to stay home. Got to work something out here. Members of the Cabinet, leaders of our military, Chief Justice, Associate Justice, and retired Justice of the Supreme Court, and to you, my fellow Americans. You know, I start tonight by congratulating the 118th Congress and the new Speaker of the House, Kevin McCarthy.
Speaker, I don't want to ruin your reputation, but I look forward to working with you. And I want to congratulate the new leader of the House Democrats, the first African-American minority leader in history, Hakeem Jeffries. He won in spite of the fact I campaigned for him. Congratulations to the longest-serving leader in the history of the United States Senate, Mitch McConnell. Where are you, Mitch? And congratulations to Chuck Schumer, another term as Senate Minority Leader. I think you. Only this time you have a slightly bigger majority, Mr. Leader. You're the majority leader. About that much bigger? Yeah, well, I tell you what. I want to give special recognition to someone who I think is going to be considered the greatest speaker in the history of the House of Representatives, Nancy Pelosi. The story of America is a story of progress and resilience, of always moving forward, of never, ever giving up. It's a story unique among all nations. We're the only country that has emerged from every crisis we've ever entered stronger than we got into it. Look, folks, that's what we're doing again. 2 years ago, the economy was reeling. I stand here tonight after we've created, with the help of many people in this room, 12 million new jobs, more jobs created in 2 years than any president's created in 4 years, because of you all, because of the American people. 2 years ago, COVID had shut down, our businesses were closed, our schools were robbed of so much, and today, COVID no longer controls our lives. And 2 years ago, democracy faced its greatest threats in the Civil War. And today, though bruised, our democracy remains unbowed and unbroken. As we gather here tonight, we're writing the next chapter in the great American story, a story of progress and resilience. When world leaders ask me to define America, and they do, believe it or not, I say I can define it in one word, and I mean this: possibilities. We don't think anything is beyond our capacity. Everything is a possibility. You know, we're often told that Democrats and Republicans can't work together. But over the past 2 years, we've proved the cynics and naysayers wrong. Yes, we disagreed plenty. And yes, there were times when Democrats went alone. But time and again, Democrats and Republicans came together to defend a stronger and safer Europe. You came together to pass once in a generation infrastructure law, building bridges connecting our nation and our people. We came together to pass the most significant law ever, helping victims exposed to toxic burn pits. And in fact, it's important. And in fact, I signed over 300 bipartisan pieces of legislation since becoming president, from reauthorizing the Violence Against Women Act, the Electoral Count Reform Act, the Respect for Marriage Act that protects the right to marry the person you love. And to my Republican friends, if we could work together the last Congress, there's no reason we can't work together and find consensus on important things in this Congress as well. I think folks, you all are as formed as I am, but I think the people sent us a clear message. Fighting for the sake of fighting, power for the sake of power, conflict for the sake of conflict gets us nowhere.
That's always been my vision of our country, and I know it's many of yours. To restore the soul of this nation, to rebuild the backbone of America, America's middle class, and to unite the country. We've been sent here to finish the job, in my view. For decades, the middle class has been hollowed out in more than, and not no one administration, but for a long time. Too many good-paying manufacturing jobs move overseas. Factories closed down. Once thriving cities and towns that many of you represent became shadows of what they used to be. And along the way, something else we lost: pride, our sense of self-worth. I ran for president to fundamentally change things, to make sure our economy works for everyone, so we can all feel that pride in what we do. To build an economy from the bottom up and the middle out, not from the top down. Because when the middle class does well, the poor have a ladder up, and the wealthy still do very well. We all do well. I know a lot of you always kid me for always quoting my dad, but my dad used to say, Joey, a job's about a lot more than a paycheck. He really would say this. It's about a lot more than a paycheck. It's about your dignity. It's about respect. It's about being able to look your kid in the eye and say, honey, it's going to be okay, and mean it. Well, folks, so let's look at the results. We're not finished yet by any stretch of the imagination, but unemployment rate is at 3.4%, a 50-year low. A near record unemployment. Near record unemployment for Black and Hispanic workers. We've already created, your help, 800,000 good-paying manufacturing jobs, the fastest growth in 40 years. And where is it written? Where is it written that America can't lead the world in manufacturing? And I don't know where that's written. For too many decades, we imported projects and exported jobs. Now, thanks to what you've all done, we're exporting American products and creating American jobs. Folks, inflation has been a global problem because the pandemic disrupted our supply chains, and Putin's unfair and brutal war in Ukraine disrupted energy supplies as well as food supplies, blocking all that grain in Ukraine. But we're better positioned than any country on earth right now. But we have more to do. But here at home, inflation is coming down. Here at home, gas prices are down $1.50 from their peak. Food inflation is coming down, not fast enough, but coming down. Inflation has fallen every month for the last 6 months, while take-home pay has gone up. Additionally, over the last 2 years, a record 10 million Americans applied to start new businesses. 10 million. And by the way, every time someone starts a small business is an act of hope. And Madam Vice President, I want to thank you for leading that effort to ensure that small businesses have access to capital and the historic laws we enacted that are going to just come into being. Standing here last year, I shared with you a story of American genius and possibilities. Semiconductors, small computer chips the size of a fingerprint that power everything, from cell phones to automobiles and so much more. These chips were invented in America. Let's get that straight. They were invented in America. We used to make 40% of the world's chips. In the last several decades, we lost our edge. We're down to only producing 10%. We all saw what happened during the pandemic when chip factories shut down overseas. Today's automobiles need 3,000 chips, each of those automobiles. But American automobiles couldn't make enough cars because there weren't enough chips. Car prices went up, people got laid off. So did everything from refrigerators to cell phones. We can never let that happen again. That's why we came together to pass the Bipartisan Chips and Science Act. Folks, I know I've been criticized for saying this, but I'm not changing my view.
We're going to make sure the supply chain for America begins in America. The supply chain begins in America. We've already created 800,000 new manufacturing jobs without this law, before the law kicks in. With this new law, we're going to create hundreds of thousands of new jobs across the country. And I mean all across the country, throughout not just the coast, but through the middle of the country as well. That's going to come from companies that have announced more than $300 billion in investment in American manufacturing over the next few years. Outside of Columbus, Ohio, Intel is building semiconductor factories on 1,000 acres, literally a field of dreams. It's going to create 10,000 jobs, that one investment, 7,000 construction jobs, 3,000 jobs in those factories once they're finished. They call them factories. Jobs paying an average of $130,000 a year, and many do not require a college degree. Jobs. Because we work together, these jobs where people don't have to leave home to search for opportunity. And it's just getting started. Think about the new homes, the small businesses, the medium-sized businesses. So much more that's going to be needed to support those 3,000 permanent jobs and the factories that are going to be built. Talk to mayors and governors, Democrats and Republicans, and they'll tell you what this means for their communities. We're seeing these field of dreams transform to the heartland. But to maintain the strongest economy in the world, we need the best infrastructure in the world. And folks, as you all know, we used to be #1 in the world in infrastructure. We've sunk to 13th in the world. The United States of America, 13th in the world in infrastructure, modern infrastructure. But now we're coming back because we came together and passed the bipartisan infrastructure law, the largest investment in infrastructure since President Eisenhower's interstate highway system. And folks, already we've funded over 20,000 projects, including major airports from Boston to Atlanta to Portland. Projects that are going to put thousands of people to work rebuilding our highways, our bridges, our railroads, our tunnels, ports, airports, clean water, high-speed internet, all across America. Urban, rural, tribal. And folks, we're just getting started. We're just getting started. And I mean it sincerely. I want to thank my Republican friends who voted for the law, and my Republican friends who voted against it as well. But I still get asked to fund the projects in those districts as well. But don't worry. I promised I'd be a president for all Americans. We'll fund these projects. And I'll see you at the groundbreaking. Look, this law will further unite all of America. Projects like Brent Spence Bridge in Kentucky over the Ohio River, built 60 years ago, badly needed repairs, one of the nation's most congested freight routes, carrying $2 billion worth of freight every single day across the Ohio River. And folks, I've been talking about fixing it for decades, but we're really finally going to get it done. Yes. I went there last month with Democrats and Republicans and from both states to deliver a commitment of $1.6 billion for this project. And while I was there, I met a young woman named Sarah, who's here tonight. I don't know where Sarah is. Is she up in the box? I don't know. Sarah, how are you? Well, Sarah, for 30 years, I learned, she told me she'd been a proud member of the Iron Workers Local 44, known as the Cowboys in the Sky. The folks who built
built Cincinnati's skyline. Sarah said she can't wait to be 10 stories above the Ohio River building that new bridge. God bless her. That's pride. And that's what we're also building. We're building back pride. Look, we're also replacing poisonous lead pipes that go into 10 million homes in America, 400,000 school and child care centers. So every child in America can drink the water instead of having permanent damage to their brain. Look, we're making sure that every community in America has access to affordable high-speed internet. No parent should have to drive by McDonald's parking lot to help them do their homework online with their kids, which many thousands were doing across the country. And when we do these projects, and again I get criticized for this, but I make no excuses for it, we're going to buy American. We're going to buy America. Folks, and it's totally consistent with international trade rules. Buy America has been the law since 1933, but for too long, past administrations, Democrat and Republican, have fought to get around it. Not anymore. Tonight, I'm announcing new standards that require all construction materials used in federal infrastructure projects to be made in America. Made in America. I mean it. Lumber, glass, drywall, fiber optic cable. And on my watch, American roads, bridges, and American highways are going to be made with American products as well. Folks, my economic plan is about investing in places and people that have been forgotten. So many of you listening to me tonight, I know you feel it. So many of you felt like you've just simply been forgotten. Amid the economic upheaval of the past 4 decades, too many people have been left behind and treated like they're invisible. Maybe that's you watching from home. Remember the jobs that went away. You remember them, don't you? The folks at home remember them. You wonder whether the path even exists anymore for your children to get ahead without having to move away. Well, that's why I get that. That's why we're building an economy where no one's left behind. Jobs are coming back. Pride is coming back. Because choices we made in the last several years. You know, this is, in my view, a blue-collar blueprint to rebuild America and make a real difference in your lives at home. For example, too many of you lay in bed at night like my dad did, staring at the ceiling, wondering what in God's name happens if your spouse gets cancer or your child gets deadly ill, or something happens to you. What are you going to have? You get money to pay for those medical bills? Or are you going to have to sell the house or try to get a second mortgage on it? I get it. I get it. With the Inflation Reduction Act that I signed into law, we're taking on powerful interests to bring health care costs down so you can sleep better at night with more security. You know, we pay more for prescription drugs than any nation in the world. Let me say it again. We pay more for prescription drugs than any major nation on earth. For example, 1 in 10 Americans has diabetes. Many of you in this chamber do, and in the audience. But every day, millions need insulin to control their diabetes so they can literally stay alive. Insulin's been around for over 100 years. The guy who invented it didn't even patent it because he wanted it to be available for everyone. It costs the drug companies roughly $10 a vial to make that insulin. Packaging and all, you may get up to $13. But Big Pharma has been unfairly charging people hundreds of dollars, $400 to $500 a month, making record profits. Not anymore. Not anymore.
So many things that we did are only now coming to fruition. We said we were doing this, and we said we passed the law to do it, but people didn't know because the law didn't take effect until January 1 of this year. We capped the cost of insulin at $35 a month for seniors on Medicare. People are just finding out. I'm sure you're getting the same calls I'm getting. Look, there are millions of other Americans who do not or are not on Medicare, including 200,000 young people with type 1 diabetes and need this insulin to stay alive. Let's finish the job this time. Let's cap the cost of insulin for everybody at $35. Folks, the big pharma is still going to do very well, I promise you all. I promise you they're going to do very well. This law also caps and won't even go into effect until 2025. It costs out-of-pocket drug costs for seniors on Medicare at a maximum of $2,000 a year. You don't have to pay more than $2,000 a year, no matter how much your drug costs are. Because you know why? You all know it. Many of you, like many in my family, have cancer. You know the drugs can range from $10,000, $11,000, $14,000, $15,000 for the cancer drugs. If drug prices rise faster than inflation, drug companies are going to have to pay Medicare back the difference. We're finally giving Medicare the power to negotiate drug prices. Bringing down prescription drug costs doesn't just save seniors money, it cuts the federal deficit by billions of dollars, by hundreds of billions of dollars, because these prescription drugs are drugs purchased by Medicare to keep their commitment to the seniors. Well, guess what? Instead of paying $400 or $500 a month, you're paying $15. That's a lot of savings for the federal government. And by the way, why wouldn't we want that? Now, some members here are threatening, and I know it's not an official party position, so I'm going to exaggerate, but threatening to repeal the Inflation Reduction Act. As my coach, that's okay, that's fair. As my football coach used to say, lots of luck in your senior year. Make no mistake, if you try anything to raise the cost of prescription drugs, I will veto it. Look, I'm pleased to say that more Americans have health insurance now than ever in history. A record 16 million people are enrolled in the Affordable Care Act. And thanks to the law I signed last year, saving millions are saving $800 a year on their premiums. And by the way, that law was written and the benefit expires in 2025. So my plea to some of you, at least in this audience, let's finish the job and make these savings permanent. Expand coverage of Medicaid. Look, the Inflation Reduction Act is also the most significant investment ever in climate change. Ever. Lowering utility bills, creating American jobs, leading the world to a clean energy future. I visited the devastating aftermath of record floods, droughts, storms, and wildfires from Arizona to Mexico to all the way up to the Canadian border. More timber has been burned, that I've observed from helicopters, than the entire state of Missouri. And we don't have global warming? Not a problem. In addition to emergency recovery, from Puerto Rico to Florida to Idaho, we're rebuilding for the long term. New electric grids that are able to weather major storms and not prevent those forest fires. Roads and water systems withstand the next big flood. Clean energy to cut pollution and create jobs in communities often left behind.
We're going to build 500,000 electric vehicle charging stations installed across the country by tens of thousands of IBEW workers. And we're helping families save more than $1,000 a year with tax credits to purchase electric vehicles and efficient appliances, energy-efficient appliances. Historic conservation efforts to be responsible stewards of our land. Let's face reality. The climate crisis doesn't care if you're in a red or blue state. It's an existential threat. We have an obligation, not to ourselves, but to our children and grandchildren, to confront it. I'm proud of how America, at last, is stepping up to the challenge. We're still going to need oil and gas for a while. But guess what? No, we do. But there's so much more to do. We got to finish the job. And we pay for these investments in our future by finally making the wealthiest and biggest corporations begin to pay their fair share. Just begin. Look, I'm a capitalist. I'm a capitalist, but pay your fair share. I think a lot of you at home agree with me and many people that you know. The tax system is not fair. It is not fair. Look, the idea that in 2020, 55 of the largest corporations in America, the Fortune 500, made $40 billion in profits and paid zero in federal taxes? Zero? Folks, it's simply not fair. But now, because of the law I signed, billion-dollar companies have to pay a minimum of 15%. God love them. 15%. That's less than a nurse pays. And let me be crystal clear. I said at the very beginning, under my plans, as long as I'm president, nobody earning less than $400,000 will pay an additional penny in taxes. Nobody, not one penny. But let's finish the job. There's more to do. We have to reward work, not just wealth. Pass my proposal for the billionaire minimum tax. You know, there's 1,000 billionaires in America. It's up from about 600 in the beginning of the term. But no billionaire should be paying a lower tax rate than a school teacher or firefighter. I mean it. Think about it. I mean, look. I know you aren't enthusiastic about that, but think about it. Think about it. Have you noticed Big Oil just reported its profits? Record profits. Last year they made $200 billion in the midst of a global energy crisis. I think it's outrageous. Why? They invested too little of that profit to increase domestic production. And when I talk to a couple of them, they say, we're afraid you're going to shut down all the oil wells and all the oil refineries anyway, so why should we invest in them? I said, we're going to need oil for at least another decade. And that's going to exceed and beyond that. We're going to need it. Production. If they had, in fact, invested in the production to keep gas prices down, instead, they used the record profits to buy back their own stock, rewarding their CEOs and shareholders. Corporations ought to do the right thing. That's why I propose we quadruple the tax on corporate stock buybacks and encourage long-term investments. They'll still make considerable profit. Let's finish the job and close the loophole to allow very wealthy to avoid paying their taxes. Instead of cutting the number of audits for wealthy taxpayers, I just signed a law to reduce the deficit by $114 billion by cracking down on wealthy tax cheats. That's being fiscally responsible. In the last 2 years, my administration has cut the deficit by more than $1.7 trillion.
the largest deficit reduction in American history. Under the previous administration, the American deficit went up 4 years in a row. Because those record deficits, no president added more to the national debt in any 4 years than my predecessor. Nearly 25% of the entire national debt that took over 200 years to accumulate was added by just one administration alone, the last one. They're the facts. Check it out. Check it out. How did Congress respond to that debt? They did the right thing. They lifted the debt ceiling 3 times without preconditions or crisis. They paid American bills to prevent an economic disaster to the country. So tonight I'm asking the Congress to follow suit. Let's commit here tonight to the full faith and credit of the United States of America will never, ever be questioned. Some of my Republican friends want to take the economy hostage. I get it, unless I agree to their economic plans. All of you at home should know what those plans are. Instead of making the wealthy pay their fair share, some Republicans want Medicare and Social Security to sunset. I'm not saying it's a majority. Let me give you, anybody who doubts it, contact my office. I'll give you a copy. I'll give you a copy of the proposal. That means Congress doesn't vote. Well, I'm glad to see you. No, I tell you, I enjoy conversion. You know, it means if Congress doesn't keep the programs the way they are, they'd go away. Other Republicans say, I'm not saying it's a majority of you. I don't even think it's even a significant, but it's being proposed by individuals. I'm not politely not naming them, but it's being proposed by some of you. Look, folks, the idea is that we're not going to be moved into being threatened to default on the debt if we don't respond. Folks, so folks, as we all apparently agree, Social Security and Medicare is off the books now, right? They're not to be spent. All right. We got unanimity. Social Security and Medicare are a lifeline for millions of seniors. Americans have to pay into them from the very first paycheck they started. So tonight, let's all agree, and we apparently are, let's stand up for seniors. Stand up and show them. We will not cut Social Security. We will not cut Medicare. Those benefits belong to the American people. They earned it. And if anyone tries to cut Social Security, which apparently no one's going to do, and if anyone tries to cut Medicare, I'll stop them. I'll veto it. And look, I'm not going to allow them to be taken away. Not today, not tomorrow, not ever. But apparently it's not going to be a problem. Next month, when I offer my fiscal plan, I ask my Republican friends to lay down their plan as well. I really mean it. Let's sit down together and discuss our mutual plans together. Let's do that. I can tell you, the plan I'm going to show you is going to cut the deficit by another $2 trillion. And it won't cut a single bit of Medicare or Social Security. In fact, we're going to extend the Medicare Trust Fund at least 2 decades, because that's going to be the next argument. How do we keep it solvent, right? Well, we'll not raise tax on anyone making under $400,000, but we'll pay for it the way we talked about tonight, by making sure that the wealthy and big corporations pay their fair share. Look. Here's the deal. They aren't just taking advantage of the tax code. They're taking advantage of you, the American consumer. Here's my message to all of you out there. I have your back. We're already preventing Americans from receiving surprise medical bills, stopping $1 billion surprise bills per month so far. We're protecting seniors' life savings
by cracking down on nursing homes that commit fraud, endanger patient safety, prescribe drugs that are not needed. Millions of Americans can now save thousands of dollars because they can finally get a hearing aid over the counter without a prescription. Look, capitalism without competition is not capitalism. It's extortion. It's exploitation. Last year, I cracked down with the help of many of you on foreign shipping companies that were making you pay higher prices for every good coming into the country. I signed a bipartisan bill that cut shipping costs by 90%, helping American farmers, businessmen, and consumers. Let's finish the job. Pass the bipartisan legislation to strengthen antitrust enforcement and prevent big online platforms from giving their own products an unfair advantage. My administration is also taking on junk fees, those hidden surcharges too many companies use to make you pay more. For example, we're making airlines show you the full ticket price up front, refund your money if your flight is canceled or delayed. We've reduced exorbitant bank overdrafts by saving consumers more than $1 billion a year. We're cutting credit card late fees by 75% from $30 to $8. Look, junk fees may not matter to the very wealthy, but they matter to most other folks in homes like the one I grew up in, like many of you did. They add up to hundreds of dollars a month. They make it harder for you to pay your bills or afford that family trip. I know how unfair it feels when a company overcharges you and gets away with it. Not anymore. We've written a bill to stop it all. It's called the Junk Fee Prevention Act. We're going to ban surprise resort fees that hotels charge on your bill. Those fees can cost you up to $90 a night at hotels that aren't even resorts. The idea that cable, internet, and cell phone companies can charge you $200 or more if you decide to switch to another provider. Give me a break. We can stop service fees on tickets to concerts and sporting events and make companies disclose all the fees up front. And we'll prohibit airlines from charging $50 round trip for a family just to be able to sit together. Baggage fees are bad enough. Airlines can't treat your child like a piece of baggage. Americans are tired of being. We're tired of being played for suckers. So pass the Junk Fee Prevention Act so companies stop ripping us off. For too long, workers have been getting stiffed, but not anymore. We're beginning to restore the dignity of work. For example, I should have known this, but I didn't until 2 years ago. 30 million workers have to sign non-compete agreements for the jobs they take. 30 million. So a cashier at a burger place can't walk across town and take the same job at another burger place and make a few bucks more. It just changed. But they just changed it because we exposed it. That was part of the deal, guys. Look it up. But not anymore. We're banning those agreements so companies have to compete for workers and pay them what they're worth. And I must tell you, this is bound to get a response from my friends on my left but the right. I'm so sick and tired of companies breaking the law by preventing workers from organizing. Pass the PRO Act, because business have a right, workers have a right to form a union. And let's guarantee all workers have a living wage. Let's make sure working parents can afford to raise a family with sick days, paid family medical leave, affordable child care. That's going to enable millions of more people to go and stay at work. And let's restore the full child tax credit, which gave tens of millions of parents some breathing room and cut child poverty in half to the lowest level in history. And by the way, when we do all these things, we increase productivity. We increase economic growth. So let's finish the job.
and get more families access to affordable quality housing. Let's get seniors who want to stay in their homes the care they need to do so. Let's give more breathing room to millions of family caregivers looking after their loved ones. Pass my plan so we get seniors and people with disabilities the home care and services they need. And support the workers who are doing God's work. These plans are fully paid for and we can afford to do them. Restoring the dignity of work means making education an affordable ticket to the middle class. You know, when we made public education, 12 years of it, universal in the last century, we made the best educated, best paid, we became the best educated, best paid nation in the world. But the rest of the world's caught up. It's caught up. Jill, my wife, who teaches full time, has an expression. I hope I get it right, kid. Any nation that out-educates us is going to out-compete us. Any nation that out-educates is going to out-compete us. Folks, we all know 12 years of education is not enough to win the economic competition of the 21st century. We want to have the best educated workforce. Let's finish the job by providing access to preschool for 3 and 4 years old. Studies show that children who go to preschool are nearly 50% more likely to finish high school and go on to earn a 2 or 4 year degree, no matter their background they came from. Let's give public school teachers a raise. We're making progress by reducing student debt, increasing Pell Grants for working and middle-class families. Let's finish the job and connect students to career opportunities starting in high school. Provide access to 2 years of community college, the best career training in America in addition to being a pathway to a 4-year degree. Let's offer every American a path to a good career, whether they go to college or not. And folks, in the midst of the COVID crisis, when schools were closed and we were shutting down everything, let's recognize how far we came in the fight against the pandemic itself. While the virus is not gone, thanks to the resilience of the American people and the ingenuity of medicine, we've broken the COVID grip on us. COVID deaths are down by 90%. We've saved millions of lives and opened up our country. We opened our country back up, and soon we'll end the public health emergency. But that's called a public health emergency. But we'll remember the toll and pain that's never going to go away. More than 1 million Americans lost their lives to COVID. 1 million. Families grieving, children orphaned, empty chairs at the dining room table constantly reminding you that she used to sit there. Remembering them, we remain vigilant. We still need to monitor dozens of variants and support new vaccines and treatments. So Congress needs to fund these efforts and keep America safe. And as we emerge from this crisis stronger, we're also got to double down on prosecuting criminals who stole relief money meant to keep workers and small businesses afloat. Before I came to office, you remember, during that campaign, the big issue was about inspector generals who would protect taxpayers' dollars who were sidelined. They were fired. Many people said we don't need them. And fraud became rampant. Last year, I told you the watchdogs are back. Since then, we've recovered billions of taxpayers' dollars. Now let's triple the anti-fraud strike force going after these criminals, double the statute of limitations on these crimes, and crack down on identity fraud by criminal syndicates stealing billions of dollars from the American people. And the data shows that for every dollar we put into fighting fraud, the taxpayers get back at least 10 times as much. It matters. It matters. Look,
COVID left its scars, like the spike in violent crime in 2020, the first year of the pandemic. We have an obligation to make sure all people are safe. Public safety depends on public trust, as all of us know. But too often that trust is violated. Joining us tonight are the parents of Tyree Nichols. Welcome. We had to bury Tyree last week. As many of you personally know, there's no words to describe the heartache or grief of losing a child. But imagine if you lost that child at the hands of the law. Imagine having to worry whether your son or daughter came home from walking down the street, or playing in the park, or just driving a car. Most of us in here have never had to have the talk that brown and black parents have had to have with their children. Bo, Hunter, Ashley, my children, I never had to have the talk with them. I never had to tell them if a police officer pulls you over, turn your interior lights on right away. Don't reach for your license. Keep your hands on the steering wheel. Imagine having to worry like that every single time your kid got in a car. Here's what Tyree's mother shared with me when I spoke to her. When I asked her how she finds the courage to carry on and speak out. With the faith of God, she said her son was, quote, a beautiful soul, and something good will come of this. Imagine how much courage and character that takes. It's up to us, to all of us. We all want the same thing. Neighborhoods free of violence. Law enforcement who earns the community's trust. Just as every cop, when they pin on that badge in the morning, has a right to be able to go home at night, so does everybody else out there. Our children have a right to come home safely. Equal protection under the law is a covenant we have with each other in America. We know police officers put their lives on the line every single night and day. And we know we ask them in many cases to do too much, to be counselors, social workers, psychologists, responding to drug overdoses, mental health crises, and so much more. In one sense, we ask much too much of them. I know most cops and their families are good, decent, honorable people, the vast majority. But they risk their lives every time they put that shield on. But what happened to Tyree in Memphis happens too often. We have to do better. Give law enforcement the real training they need. Hold them to higher standards. Help them succeed in keeping us safe. We also need more first responders and professionals to address the growing mental health, substance abuse challenges. More resources to reduce violent crime and gun crime. More community intervention programs. More investment in housing, education, and job training. All this can help prevent violence in the first place. And when police officers or police departments violate the public trust, they must be held accountable. With the support of the families of victims, civil rights groups, and law enforcement, I signed an executive order for all federal officers, banning chokeholds, restricting no-knock warrants, and other key elements of the George Floyd Act. Let's commit ourselves to make the words of Tyler's mom true. Something good must come from this. Something good.